A Zoe, ta nu-mi știe, da? Mărșat. Irșat dumneze, Zoe? Da, se la bragăle u biagana bat pe dire, ta radele, ce s-ar rade, Zoe? Ce s-ar radele, tu? Gușe. Gușe ragăle? Tu bietane? Suge pe com? Pe com suge, băciu? Bietane. Bietane? Granu, că tu nu da, irșat ne mijii. او نو مخپل ارشاد وای او په کوم بیٹنای ده نو زه د ټولو د ټانک او جندولی سیمی او په دې رسمال خان کې چې کوم بیٹنی پراته دي دوی خو ټولو پښتنو ته زه یو درخواست کوم چې دا ځنکای دلته ما سره ده په کور کې ده نو ما سره رابطه کولی سي روزنامه پښتون ملت اخبار سره دا نن مشته چیرې د چنچي والو راکو چې دا ځنکای ده ورک سوی ده نو په دې سیلاب کې دا چې خلک بې کوره شوي دي نو دا ځانکی په دیاره کې ده مور او پلار دره کې نه معلومیږي نو ما سره که څوک هم په دې باره کې اړیکې نیسي او زما د موبایل نمبر ده 0386 و دا ما نمبر دي که هر څوک هم ما سره رابطه کوي نو دا ځانکی زما په کور کې ده ما سره دې رابطه وکړي زه پولیس انتظامیه او کمیشنر د رسمر خان دی سی ټانک دی پیو ټانک دغه ته مطالبه کوم چې دا یو ځنکی ده وایي زه د ملنګ یم ارشاد یې نوم ده بیټني قبیلې سره تعلق ده.